زمنګا یو څو ملګری مشران په خپل خپل ځای باندې هغه اعلان کول غواړي د څه ډونیشن. نو الیاس سهار صاحب چې کوم ملګری اعلان کوي د هغه ځای نه د هغه لاس پورته کوي چې ډی سي صاحب هم د دې دا اعلان واوري چې د دیو هم موږ سره دغه مینه نور هم سیوا شي چې د خلکو څومره اخلاص دی. نو کوم ملګری اعلان کول غواړي په خپل ځای باندې پاتې شي تاسو خپله خبره وکړئ. لس فوٹ زی او درې سو پیسے راځي ټولې 30,000 د لاسونو ډېره پړکا د لپاره وکړي جی. دا ډېره لویه جذبه ده جی. ستاسو نوم الطاف حسین. ډېر خوږ الطاف حسین جی. تاسو جی زما نوم شیر حیات وزیر دی جی. شیر حیات وزیر سے زما او زما د اوورسیز د مرګر د طرف نه د یوې کمرې زوی لاک د یوې کمرې خوښ نه هلا کرو پیرا زی لاسونو ډېره پړکا وکړي جی. دا ډېره لویه پاک او سپیشل جذبه ده. د میډیا ملګری هم هغه فیس پر ریکارډ راولې. بل څوک شته جی زمنګ سره؟ جی نہ فٹا حمد اللہ سے پارا لہسن اڑے پکا جیتا سوکھ اور رفیع اللہ صاحب دیوی کرسی اعلانوں کو چلس در روپے رفیع اللہ صاحب دپارا دیر زیتر لہسن پڑکا ہو گئے جی. ہاں ڈگ کاکا جی جی یاسر علی کاکا جی یاسر علی دریو فوٹو اعلان یاسر علی صاحب دپارا لہسن اڑے پڑکا جی ورے کہ دام مشر اعلانو کی جی میڈیا ملگری دا پریکال راو رہے خواہ چلا دنیا تا خبر ہو رہے زمالی رحمان نوم دے در میدان سے متعلق دے جی او سعودی عرب نا دا منگل پا ورز راغلی ہم دا خپل عمر گرو دا سیڑ دا 4310 ریال اعلان کوما 4310 ریال جی دا تیر اللویا پاک جذبہ دا جی دا غزوان زمال البادشاہ نوم دے او دلو سپورٹو زم اعلان کوما مدد سینٹر لخوا دلس فوٹو اعلان شوی دے لاسن ڈیرا زیت پڑکاؤ کے جی صاحب جدید چیئرمین دے مدد سینٹر پہ خبر کے لیے اکار کے دلس فوٹو اعلان جی کاکا جی تاسو کاکا جی نوم سر ہے جی نیک محمد جی کاکا جی سن رہے اعلان سلور فوٹو کاکا جی نے پارا ڈیر امین احترام اللہ دے کاکا جی کا غلو یا صدقہ قبول کی جی زوان دے ٹیم سریام بٹخیلا دا یو بیڈ اعلان لہسن ڈیر اپنا کاؤ کے جی جی اماندرا کمرے اعلان کو یوی کمرے یعنی دا نہ لا کر پھو اعلان دے رسن ڈیرا پکا او کجی دا ڈیرا لویا صدقہ دا دے کمرے کے جتھم رے یتیمان نو دا پول با دے دیو با تلے کی بدل لگی جی خپلم دے د خپل مور پلار او نیا نک دا پارا دیوی کورس اعلان کوم دل زور رو پو جزاک اللہ کورس اعلان د خپل مور پلار نیا نک دا پارا چدارے دا ہو پتہ لگی ولگی جی مشر عمران صاحب جی جی لسو فوٹو اعلان لسو ڈیرا زیتا بڑا کاجی آگا کاکا جی نے لاش جی آگا کاکا جی چونکہ ڈی سی سے وہی چیز لما خود خبر ہوتا زکے والا رے ماں چی دا غٹول سوابونا مدی کے زمانگو میں سکی گئنو دیورا سر پخپلوں بولار دی مدی ملگری نمرہ ترورا سوئی جی بخ شازیب سے دا پارا دل حسنو بڑکاو کے جی دیر محترم بخ شازیب سے او انشاءاللہ زما امید دے چمنگا اخیر کی حساب کتاب کونو کے خیری دا غٹول بیلڈنگ بجوڑ شوئے آگا کاکا جی ہم اعلان کول گوڑی جی لس فوٹو کاکا نم سے دیں شمس الرحیم شمس الرحیم سے دا پارا دیر عزیت امینہ جی شمس الرحیم سے پرونے دا گردو اپریشن ہو جی دوالے نراغلے دے او دخپل اپریشن کینسل کرے دے نو اللہم دیر غیرتی ذات پہ دنم سے دے جی اکبر زادہ رفارہ در اسنو دیر زیت اپرکار کے جی اکبر زادہ پہ چیئر باندر آغلے دے دا دیر پاک اس پہ زلی جذبہ دا جی کامران صاحب چر پہ رہ جی کامران صاحب للاڈ شہی میڈیا ملگری کامران صاحب
او تاسو اعلان څه دی جی وان چیر چې کوم دی هغه د پلاټ د پاره ان شاء الله وان چیر د مور د پاره وان چیر د خپل ځان د پاره او وان چیر چې کوم دی د خپل ترونو د پاره فان چیر چې کوم دی کامران د سایډ کامران صاحب د پینځو کورسو اعلان وکړي د کامران صاحب د پاره تاسو رسې کوي د اعلان نشي کولای نو لاسونه خو پړقوي کنه مسلمانانو دا هم ثواب دی ګوره واجد العابد هوټل والا الله دې رضوی دغه هوټل نوم روان کړي واجد صاحب د یو لاکھ روپو اعلان وکړي لاسونه ډېره زیاته مرسته ډاکټر وزیر ډینټل ډاکټر دی د واړې هغه د 15000 نه قیمان سه 15000 ډېره مینا وي تر ډېره مینا وي کاکا جی محمد زرین کاکا د 5 فوټو اعلان وکړو د لاسونو ډېره زیاته پړقه جی کاکا ګولا الله دې دغه لوی ثوابونه ستاسو نصیب کړي ابو اکرام حجی ابو اکرام د لبن گروپ د طرفه د یو لاکھ روپو په دې دغه کې منګا لبن گروپ ته ابو اکرام صاحب د پاره د لاسونو ډېر زیاته پړقا د یو لاکھ روپو اعلان دی وکړي لبن گروپ بیدار میجر ملاک انډیو اسکم دې رجی دی مونږ تر ولار دی لګ راشه دې دوه پاره د لاسونو ډېر زیاته پړقا وکړي دا هم ډېر لوی جپلا چپل تنخواه زمونږ د پاره ډونر دا ډېر زیاته مننه کوم الله در نجوند د 10000 روپو اعلان دی ونوم سره جی ادریس نغد اعلان وکړو جی نغد لس زر روپۍ دې چې د پاره د لاسونو ډېره پړقا وکړي جی خبر څوک دی رحیم آټوز د لاسا موږ ته چې کوم دی نو 50000 روپۍ راغلې او د ماشومانو لپاره انعامونه د رحیم آټوز د پاره د لاسونو ډېره زیاته پړقا وکړي جی ها دا ملګری چې ولاړ دی شانواز 10000 روپۍ یاد سنم دے جی شانواز صاحب دپار در اسن ډیر زیات خپل کا لس در روپو ایران یو کو جی سنم خلاص کول ماشوم د مدینه نور نعمت سے منصر از 20 فٹ اعلان کو د کارو درینا لس اسن ډیر زیات خپل کا لو کو جی 15 لاکھ روپے مکر علی گلی یو دو نور اعلان یو مکر رسیت من نکو پشال اس کی نعمت مدینہ دے اخلاص کل معشومہ دے یو فٹ اعلان کئی ماشاءاللہ سو اعلان کئی دے یو فٹ خا دا زمانگ رسکر خپل معشومہ دے دیر لاسونو پلقاو یو کئی مدینہ دے پارا جی دیر رسیت پلقاو کئی دا یو فٹ اعلان کئی صدر زاکر سے 10000 روپے نغد دیر رسیت من نکو دے لاسونو پلقا صدر سے دے پارا جی باچا خان مرحوم پشاور دیو چې کوم دی مونږ ته د ډاکټر وزیر صاحب واړې په لاس باندې 15000 روپو اعلان وکړي دیو د فارم در اسره ډیر پړقا وکړي هر سړی له پکار دا چې په پاک او سپیزلې جذبه باندې لس روپې شل دیش 15000 چې څومره کولای شي ته ډیر ورته نوم دی خوباب ماشوم دی خوباب لس روپو اعلان کوي سنم د ماشوم خوباب ماشوم لک پغې کې کوچت کجی خوباب ماشوم د پاره د لاسونو ډیر پړقاو کوي لس زر روپو اعلان وکړو دې ماشومون ځان لا ډیر لوی اخی ګړو یو کوند خور 1400 روپۍ نقد را لګلې دا غیر پاره هم ډیر د لاسونو پړقاو کوي او زمونږ ډیر ورته هم دي وزیر زاده صاحب هم نقد روپۍ ورکړي د لاسونو ډیر پړقاو کوي جی وزیر زاده صاحب ډیر مننه کوم زمونږ ایم ان ای صاحب ډیر محترم زمونږ فوکل پرسن دے ڈیرو بخی دے میں نیسے فوکل پرسن دے جی تا سو اعلان پر روکے بسم اللہ الرحمن الرحیم زو خوٹولو ساسو ٹولو شکریہ تکم خاص کر دا اخلاص ویلفر ارگنیزیشن خپل د پوره ټیم د زړه په مینه شکریا دا کوم او زه د ایم ان ایس د طرف نه د ډیو ټرانسفورمر د دې سم ردی او د پولونو چې سم مت ته د بجلی سیستم پول نه لګي دا غی اعلان کو او ایم ان ایس سره ما خبرې مو شوې په ریفون باندې ان شاء الله کوشش دا کو دي سیو ملاړ دي چې په اوی چې سمره فنډز دی په فنډ نو ان شاء الله تعالی سن اعلان کی منه سه بخیر ان شاء الله مهرباني کی تیرا زیات مننه کو منه سه ته دې هم زمونږ دا پیغام ور سي چې واقعي چې هغه د خاورې د وطن رښتونه بچي دي دا هم دې زیات مننه کو سهارا سایکاټریک چې کم زمونږ ملګری دي د 15000 روپو اعلان هو کړی دی لاسونو ډیر پتا غولو مو کوي جی ها د اعلانونو د سلسله به جاری وي نور ملګری به هم اعلانونه کوي ڈی سی صاحب باندې چونکې ناوخته کیږي موږ نه غواړو الیاس والد صاحب اسماعیل لالا 15000 روپو اعلان وکړو هغه لپاره هم د لاسونو ډېره پړقا وکړي بلیک سٹون جم د پاره هم د لاسونو ډېره پړقا وکړو 1500 روپۍ موږ درا کړې
خلیره دا بلیک سٹون چی کنده را گولد تو رسی این جتا من اشتیاق سیب دا 50,000 روپو ایلانو که اشتیاق سیب دا پاره لسونو دیره پاکاجی تو ها دا سکول ما شمان دی اگو دا 50,000 رو ایلانو که دا رسونو دیره پاکاجی والا والا ما شمان دی بخت کرم سیب دا طرف چون فوتا جی شل فوتا دا در روی ایلان دی دا رسونو دیره پاکاجی بخت کرم سیب اسرار جی سیب جی د یو ماشوم په سر باندې 10,000 روپۍ اعلان د یو ماشوم په سر 10,000 راځي چې ډېر زیاته مرنه کوي خوشاله اوسه جانزیب وړای 50,000 روپۍ جانزیب چې د پاره درښونو ډېر پلا کاو کوي ریدار علي 5,000 نه کوي ګورالي سي 5,000 راځي هغه پاره درښونو ډېر پلا کا ګورالي سي ډېر مرنه کوي تازه فرمان چې د طرف نه 10,000 روپۍ دا وړ پاره درښونو پلا کاو کوي محمد ادریس صاحب تو دوبئی نا پچھوندائی بنا بانے آنلائن لس ذرا اعلانوں کو محمد ادریس صاحب ساتھ سن بیرہ مرنے کو تو فیل بھائی دا خپل مور و پلار دا سوابون دا پارا دا دو فوٹا اعلانوں کو دا آگر پارم دا رستنو دیر اپنا کاو کے بخکل تنخواہ کے بھائی سلطان صاحب دا شلو ذر روپو اعلانوں کو دا آگر پارم دیر دا رستنو اپنا کاو کے جی گلشیر دا پارم دا رستنو اپنا پنځل سره ولشیر اعلان وکړه نومان چې کوم دین نه دې 5000 روپۍ مونږ تر اوسه ولې نومان سره د پاره د لاسونو ډېر په کاو کې منور شاه استاد د 5000 روپۍ اعلان وکړه دا هو پاره د تسلې او د ډاډ لاسونو په کاو زمونږ یو ملګری زمونږ په ستال باندې ناشته ککم ملګری اعلان نشي کولای او پټه صدقه ورکول غواړي زمونږ ستال له پاره باندې خپل اعلان وکړي زما خپل ټیم تقواز ته چاغو فطر اوړي دلته چې مونږه با خیدره دې د کټنګ د دستور وکړو او د دینه مخ کې چې فطر عزیز مونږه ثابت چیرمن مدد سنټر هغه تقواز ته چې ډي سي سیپتا خپل ډالې وړاندې کی ثابت سیپ تاسو خپل ډالې راوړې ډي سي سیپتا وړاندې منصور ماشوم 500 روپۍ راولې غلې ثابت سیپ تاسو خپل ډالې راوړې حافظ سید ملک سل ریال راولې غلې جی یو کته په دې ماشوم 50 روپۍ راولې غلې دا هم ډېر مننه کوم ډېر زیاته مننه کوم خوشاله ته اوس یو ډالې معلوم راولې دا نو ثابت سی بغم راواله که په ما دې سوت کیږي لاسونو ډېره زیاته پړقاو کوي چې فیته کټ شوه او دا پرده دې راوغورځېږي چې ګراؤنډ بریکنګ وم وشي چې زمونږ شاول رور لګیا دی زیماوره خوله به د ځمکې ته ورچي خدای دې وکړي چې دا ځمکه ټوله داسې روشاربي پرده راوغورځوئ د لاسونو ډېر پړقا بیا وکړي چې پرده راوغورځي یو ملګری راغلی دی د ویښتو کټ کولو دکان دی د ګل په ورځ به فری ویښته کټ کوي ټولو ماشومانو له لاسونو ډېر پړقا ولو کوي امجد اسلام لس فوټا اعلان وکړ 5,000 روپۍ د ګلشاد طرف څخه یار د اوسټلی ګلو او 10,000 د رشید رشید او ګلشاد 5,000 او 10,000 د سعودي عرب نه مونږ ترولې غلې ډېر مانه کوم اعلان وکړ اللهم يسر علينا ولا تعسر علينا وتمم لنا بالخير
یا فتح الله بخير وفي سر هذا إدارة سفور السلام الله رسوم رأينا نشوش بخل دربار جفا بلو منصوركي الله زمان بجوم ويردي مهي من تختاركي الله سوم رمشاران ديسي سيب سراغلي افسر افغان سيب آغوی در محنت و راتل بخل دربار جفا بلو منصوركي الله تزر در زر سر طور سي وبرگن استعين وصل الله تعالى خير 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 تاسو را ملګرو دغه جذبې دغه نیک احساسات دغه درانه فکرونه دا د دې خبرې دلیل دی دغه دې خبرې گواہی ده چې ډیر زر به دغه شهکار عمارت جوړیږي ملګرو ته مې خواست دی تصویران به مو باسو هر څه به کوو خو تاسو کینئ زمونږ علما راغلي دي او هغو به خپلې خبرې کوي ټول ملګرې واپس راشي خپلو فرضونو ته مهرباني وکړئ جي ټول ملګرې راشي یاره جي زمونږ یو ساده ګل کاکا ګل دی ډیره مینه او احترام دا ګورئ دا 200 روپۍ دي خدا په حقیقت کې دوه کیر به روپۍ دي د کاکاجي لپاره د لاسونو ډېره پړکا وکړئ جي ډېره مننه یې کوو زکریا او زیفا 2000 روپۍ رالېږلي دي جي هغو دپاره هم د لاسونو ډېره پړکا وکړئ او کوم خلک چې نور ډونیشن کول غواړي شاته زمونږ سټال لګېدلی دی په هغې باندې خپل ډونیشن په چپه خوله باندې ورکولی شئ جي زمونږ کتې پتې وړوکی ماشوم راغلی دی الله دې نیکوکارا او صالحه راته رالوی کړي هغو هم 500 روپۍ راولېږلې دا مشران ولې دلته ولاړ دي جي خا بس ډي سي صاحب چې رخصت شي تاسو خپل خپل ځای ته راځئ جي ډي سي صاحب به هم په خپل کار باندې پوه شئ تاسو ټول راشئ دا ملګري راشئ دا ملګري راشئ اصلاحي کمیټه اماندره لخوا د 10000 روپو اعلان شو کاکاجي ډېره زیاته مننه کوو او تاسو به زمونږ اسلام کوئ جي مونږ به انشاءالله په تمه باندې جاوید یوسف اماندره 2000 روپۍ راولېږلې جي د هغو هم ډېره زیاته مننه کوو خوشحاله دی راته اوسئ شاته زمونږ سټال لګېدلی دی هلته هم تاسو تلی شئ د میډیا د ملګرو د سیکیورټي د ملګرو د ډسټریکټ انتظامیې د ملګرو د راغلو ټولو سپینګیرو ځوانانو ماشومانو ډېره زیاته مننه کوم څه نوم دی ستاسو ماویا زمونږ کتې پتې بچوړی دی ماویا هغه هم 1000 روپۍ رالېږلي دي د هغه هم ډېره زیاته مننه کوم خوشحاله ده او زمونږ څه نوم دی بیا دعا زمونږ ماشومه د هغې لپاره لاسونه ډېره پړکا وکړئ جي او دې لپاره مونږ دعاګانې هم کوو فرحان د اخلاص کل ماشوم دی هغه 15000 روپۍ رالېږلي دي دا واخله جي ستاسو را ټولو مننه کوم په خپل خپل ځای کې نه مونږ به خپلو خبرو ته الله دوام ورکوو ڈی سی صاحب بس روان دے ریحان زمنگا یو منگو ماشوم دے ناغم دے را مانا کو 15000 روپے رو لے گلے کتے پتے زوی دے خدای را لوئی کی آو دا سی سر سپین منگو ماشوم منگو سن میں دے جی ریاض یاز محمد سے بوم دے رزی تمانا کو 9000 روپو ایڈانیو کو دا دا دوڑے انتظام شوئے دے ملمانا مزائی اروش اخلاص 1500 روپۍ راولې غلې مېلمانه دې نه ځاګه دې مونږ سره ایثار شي محمد سفید 1500 روپۍ راولې غلې سفیان شاهد اخلاص کول والا 1000 روپۍ راولې غلې سفیان 1500 راولې غلې مهرباني وکړئ دا ملګری جی فارس 1500 روپۍ راولې غلې زو د ډي سي صاحب د ټول انتظامي ډیر زیاته مننه کوم چې راغله مونږ له وخت راکو